د ولس سره د همغږۍ غونډه دا غونډه د ننګرهار د قبایل ریاست په انګړ کې د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو وزارت له لوري جوړه شوې چې د قومي مخورو سیمه ییزو مسؤلینو او د دغه وزارت وزیر پکې ګډون کړی و. په دغه غونډه کې د کډوالو سره د بېلابېل ډوله مرستو د غوښتنې تر څنګ قومي مخورو په لویه کچه د دې ولایت د خلکو ستونزې، د اوبو بندونو، د کابل جلال آباد دوهم لاین سړک او سربندونو د جوړېدو غوښتنې له سرپرست وزیر سره شریکې کړې تر څو یې د حل په موخه له مرکزي مسؤلینو سره شریکی کړی. دغه بزرګ طالبان واغست او د یو لک روپو کورې په 6000 روپۍ ته واغست او روان شو. دغه ورونو سره باید چې کومه کوشي چې هم دغه سړی په دام باندې گزارو کړي. زما خو پټه شته، یو من شولې خو مې شوي. ما کلي ته یو کډوال راغلی دی. تاسو باور وکړئ چې ما خپله کوټه ورته پرېښې، زه په خیمه کې ژوند کړم. د دوی نه هم دا غوښتنه ده چې اول دې دپاره سرپناه هم وکړ. کومک وکړه، خوراکي مواد او غذایي مواد. ژمی را روان ده، یخني را روانه ده، ماشومان دي، قسم قسم مرضو سره مخ کېږي. دوه روپۍ ورته رانشته دی. اوس زموږ هیله دا ده چې نړیوال دې سره کومک وکړي. د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو سرپرست وزیر بیا ولس ته د کډوالو لپاره د سرپناه کاري زمینو او د عصري او دیني زده کړو د زمینو د برابرېدو په برخه کې د هر اړخیزه اقداماتو د ترسروي ډاډ ورکړ او زیاته یې کړه چې د دې چارې د ترسروي په موخه یې یو منظم پلان جوړ کړی. هر هغه څه چې د مهاجرینو اړوند ضرورتونه دي، هغه د مشت کول ځایونه دي، کورونه آبادي د موقتو یا پخو او یا د دې تعلیم ده، یا د دې انتقال ده، یا د دې خوراک څښاک ده، یا د دې معالجاتو په ټولو بخشونو کې الحمدلله او دې ته یا د کار پیدا کول د پروګرام دی. د ټولو باندې موږ الحمدلله اوس هم کمیشن پروګرام لري او لګیا دی. هر چا ته وظیفه ورکړی شوی دو چې دوی څنګه کولی شي چې آینده پسرلي کې دوی ته هغه خپل ځایونه پیدا کړي. د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو چار سنبالي همداراز له هېواده بهر د پخوانیو سیاسي څهرو غونډې ته په اشارې وویل چې یو شمېر بهرنۍ کړۍ هڅه کوي چې ستونزې رامنځته او افغانستان تجزیه کړي، خو اسلامي امارت به اجازه ورنه کړي او پر وړاندې به یې تر روسي حده وجنګېږي. نوموړي همداراز په تېر حکومت کې د ډیورنډ په فرضي کرښه د اغزن تار په غځولو هم نیوکه وکړه او د تیر نظام مسؤلینې په دې برخه کې پړه وګڼل. د ننګرهار د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو ریاست د مسؤلینو پر وینا د تورخم له لارې په راستنه شوو کډوالو کې د 12 ولایتونو کډوال لا هم دلته میشت شوي چې دوی ورسره د بېلابېلو مرستو تر څنګ د ژمنیو توکو د مرستې لړۍ هم پیل کړې ده. شپږ 5000 کورنۍ راغلي دي، تر 2 لک پورې به هغه جوړېږي. 12 ولایتونو خلک په ننګرهار کې اوس هم پاتې شوي دي چې نور ولایتونه یخ دي او دلته پاتې شوي دي، نو دوی کوشش کوي چې دلته پاتې شي، دغه یخنۍ موسم دلته تیر کړي او دین وروسته به خپلو سیمو لږي. همداراز د کډوالو چارو سرپرست وزیر او د ننګرهار سیمه ییزو مسؤلینو له لورې په شیخ مصري ښارګوټي کې د کډوالو لپاره د یو خصوصي خیریه بنسټ له لورې د کډوالو په پار د 150 کورونو د بنسټ ډبره هم کېښودل شوه. سباون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.